بسم الله الرحمن الرحیم. د پوهه او د علم د کورنا د پښتو د زده کړې په څلورمه برخه کې زه باتور یوسفزی تاسو ته حاضر یم. دغه تم او هیله لرم چې کم دغه درې څلور برخې منګه لاول په هغې باندې خبرې وکړې په الف ب تورو باندې، نو د هغې نه به څه لږه ډېره زده کړه شوي. په دې دریمه برخه کې منګه د پښتو په مخصوصو تورو باندې لږې خبرې وکړې که هغه موږ مخې ته کیدو. او دا څلورمه برخه چې دا په لهجو باندې ده، ځکه چې د هرې ژبې د پاره خپل یو خاصیت لري، لهجه د هغې خپل انداز بیان وي، د هغې یو جدا حیثیت وي. په هر علاقه کې مختلف ټکي چې دي هغه خلک په جدا جدا انداز باندې وایي. خو منګه که په غټ ترتیب سره والو دغه براډ سینس منګه استعمال کو، نو د لهجو دوه قسمونه منګه د هغې تقسیم کولی شو چې په انګریزي کې منګه هغې ته کلاسیفیکیشن وایو. نو هغه منګه په دوو برخو کې تقسیمو لهجې. نو که دغه لهجې منګ وپېژندې، منګ ته به د پښتو هغه مخصوص تورې ادا کول او پیژندل به آسان شي. ځکه منګ په دریمه برخه پسې د څلورمه برخه چې ده هغه منګ د لهجو کړه. یو ته قندارۍ لهجه وایي، چې دغه قندارۍ لهجه چې ده چې هغې ته منګه جنوبي لهجه هم وایو او د خټک لهجه ورته هم وایو. دویمه چې کومه لهجه ده هغې ته منګه د یوسفزو لهجه یا پېښوري لهجه، پېښورۍ لهجه او یا شمالي لهجه وایو. نو منګه به په دې کې د هغه پښتو د تورو نشاندهي وکړو، د هغې به منګه دغه مخصوص کو چې دغه توري چې دي دا په دغه لهجه کې څنګه استعمالیږي. د قنداري لهجه چې ده په هغې کې زموږ سره د قندهار او غزنی او کویټه او جوب، بیا بنو لکی مروت، د کوهاټ څخه علاقه او کرک. نو په دې کې چې کمې قبیلې راځي هغه دغه وزیر او محسود او مروت، بنوسی، کاکړ او د خټک دغه قبیلې چې دي هغه پکې مشهوري دي. او د هغو دغه د تورو ادایګي چې د هغه جدا جدا ده. دلته به زه لږ کوشش وکړم چې هغه راته زه جدا کړم. بیا چې کم د یوسفزو علاقه ده نو په هغې کې زموږ سره دغه چې وه دا زموږ سره د جنوب په دغه کرښه کې راځي او دا زموږ سره د شمال په دغه کرښه کې راځي. نو په دې کې زموږ سره په یوسفزو کې زموږ سره پیښور، مردان او سوات، بونیر، د مومندو او د باجوړو دغه علاقه شامله ده. او منګه په افغانستان کې دغه کابل او لوګر او لغمان او ننګرهار، بیا په پاکستان کې په خیبر پختونخوا کې اورکزي او هنګو، خیبر او کورم ایجنسی هم شامله ده. اوس د اسانتیا دپاره به منګه د دغه لهجو د ادا کولو یو څو توري راوالو، منګ ته به پته ولګي. لکه څنګه چې ما اول ذکر وکړو چې منګه د پښتو مخصوص توری دی زیم. منګه ورته زیم وایو. دغه زیم چې دی دا منګه په قندارۍ لهجه کې منګه با چرته هغو ځان ونه وایي، هغه وایي جان. خلک چې څوک د چا سره خبره کوي د ډېرې مینه نه ورته وایي جان. نو دغه جان او منګه بیا بل یو توری استعمالو، د ټکی استعمالو جنگل، هغو ځنګل نه وایي، هغو ځان هم نه وایي، هغه جان وایي. نو چې کم یو ټکی چې هغه په قندارۍ لهجه یا په جنوبي لهجه کې په جیم سره زیات تر ادا کیږي، د دې به مطلب دی چې د دې مطلب په یوسفزو کې ځان او دا ځنګل دا وایي. د لهجې فرق وي او په نوي رسم الخط کې به لیکلی کیږي داسې. بل یو مخصوص توری منګه الو د سی یا سیم کم چې ما مخکې ووې، نو دغه منګه په دغه مخصوصو تورو کې دا سیم دا منګه په دې قندارۍ لهجه کې منګه په چې سره استعمالو.
او په د یوسفزو لهجه کې دا منګه په سین سره استعمالو لکه په هغه دریمه برخه کې ما تاسو ته دا مثالونه پیش کړو چې منګه وایو چادر صادر صادر نو په سین لکه منګه دا صادر دا به لیکل کېږي په دې چې سره په دې دا کم چې سې دا سین ته نږدې ده او د منګه قلندر مومن صاحب دا په سیم باندې او د الف په دې تورو ته کو تاسو وګورئ نو په دې کې هم لیکل دي سیم دا سیم نو دا منګه په دغه لهجه کې 25 سره په قنداري لهجه کې په جنوبي کې استعماليږي او زمنګ سره په شمالي لهجه یا په یوسفزو په لهجه کې دا په سین سره استعماليږي خدا به سه بل مخصوص تور منګه اوه ګ نو چې کم ټکه هغه په ج سره استعمالي په ج سره ج او منګه په جیم سره استعمالو نو مطلب دا دی چې دا بګي لکه د مثال په توګه باندې منګه وایو جوور دا منګه دسی وایو ها جوور په جیم سره بالکل یوسفزی وای جوور او دیوی دا په دی باندې منګه استعمالو په جوور نو منګه داس ټکی راوچت کړل چې هغه په ګی باندې شروع کیږي لکه مثال منګه یو خاص ټکی لیکو ګیرا نو دا هغه وای په جیرا باندې جیرا منګه دا استعمالو په جیم باندې جیرا او منګه دا سی وایو ګیرا وته منګ وایو دا منګ په غاپ استعمالو په غاپ منګ وته وایو ګیرا نو منګه دا ګی چې دا منګه یوسفزی په ګی په غاپ استعمالو قنداری لهجه دیو په جی استعمالی جیرا او ګیرا نو د دینه به موږ ته دا پته لګي چې دغه کم الفاظ چې دي چې هغه د جین جوړیږي نو منګه لکه خوج لکه خوګ منګه بداسي لکه خوګ منګه په یوسفزو په لهجه کې په غاب باندې وایو او منګه په قنداري لهجه کې دا په خوج دسی ادا کو نو د دې مطلب دا چې دا ګی دا صرف د لهجو فرق دی دغه د خوګ او خوج اخیرنی کم یو مخصوص تور چې دی خین دا منګه په دې قنداري کې په شین باندې زیات استعمالو او منګه یوسفزی دا په خی باندې استعمالو لکه ما په دې دریمه برخه کې داغي مثالونه ډیر ورکړي دي خو اوس د دې لهجو په مناسبت سره به موږ داسې وګو لکه منګه وایو غوښه منګه یوسفزی دا وایو غوښه نو دا به منګه دا استعمالو په غوښه باندې زما یقین دی چې د پښتو د زده کړې په دغه څلورمه برخه کې منګه د لهجو دا خبره زکه وکړه چې په ډیرو سیمو کې دغه مخصوص توري څوک ادایګي یو شان کوي څوک بل شان کوي نو منګه په دې برخه کې دا زده کړه چې د پښتو د هرې سیمې د پښتنو د هرې سیمې لهجې جدا دي خو د نمائندګۍ په تور باندې منګه دا په دوو غټو برخو کې تقسیمو چې هغه ته منګه قنداري لهجه یا د خټکو لهجه وایو د بلې ته منګه د یوسفزو لهجه یا پیښوري لهجه وایو او کمنګ د طرفونو په حساب سره تقسیمو نو دغه قنداري لهجه ته منګه جنوبي لهجه یا جنوبي پښتانه منګه پاغه کې تقسیم کړي دي او بیا منګه شمالي
د علاقو هغه کم بحث ما تاسو ته د دې برخې په اولنی سر کې وکړو زما یقین دی چې ان شاء الله موږ به د دې نه زده کړه کوو ډېر تپوسونه به ستاسو په ذهن کې راځي خدا به په یو ټیم نه زده کیږي هم د دې ویډیو په لاندې برخه کې زمونږ دغه د واتس اپ نمبر دی تاسو باقاعده تپوس کوئ موږ به کوشش دا کوو چې د خپل علم مطابق به د هغې جواب تاسو ته درکو او د یو بل نه به زده کړه کوو په دې الف ب تورو کې چې کم بل کلاس په ان شاء الله هغه به د یې په مختلفو شکلونو باندې چې دغه یېګانې به موږ وپېژنو چې دا کمې یېګانې دي دا په پښتو کې کمې دي نو د بل پروګرامو پورې زه ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان